کامی کرکټ ټیم په خوانې مایانا کرکټر وسیم اکرم د نمک منډي خوراکونو شوقین خدله وای د پېښور سره د وړ کوالي ډیر یادونه دي او واړی چې د پېښور نور ځوانان هم د کامی ټیم په کامیابو کې خپل کردار تر سره کړی پېښور کې وې دستوري ته د وینا په وخت د کامی ټیم په خوانی مایناز الراونډر وسیم اکرم ویلي چې د پېښور سره د وړ کوالي یادونه دي او دلته د انډر 17 او انډر 19 کرکټ لوبولې دي I had a lot of great memories with Peshawar. I played a lot of cricket in Peshawar at the stadium, of course. And you know, when I was a young kid, जब मैं छोटा था under 19, under 17, Peshawar आते थे, नमक मंडी जाते थे, वो सारी बाड़े भी जाते थे, लंडी कोतल भी मैं गया हुआ हूँ. So मुझे वो सारी यादें और यहाँ की hospitality to me, I reckon is second to none. तो आपकी hospitality का तो सबको ही पता है. وسیم اکرم دا هم ویل چې د یو کم دیرش کالو په عمر کې چې کله هغه ته د ذیابیتس تشخیص وشو نو دا پته ورته هم نه وه چې ذیابیتس څه شی دی او یریدو هم چې آیا خپل کرکټ به جاری وساتي او که نه ایک بات میں بتاتا چلوں کرکٹ اب لاہور کراچی سے چلی گئی ہے اب سارے جو پلیئر 80% آ رہے ہیں وہ کے پی کے سے آ رہے ہیں سو یہ بات تو آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے کہ یہاں پہ ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے But I suppose हमें थोड़ा सा इस टैलेंट को और चैनल करना पड़ेगा जब इंटरनेशनल टीम आएगी तो सारे यंगस्टर और मोटिवेट होंगे सो मुझे तो डर है इवेंचुअली तीन साल बाद 100% टीम के पी के सी होगी पाकिस्तान की وسیم اکرم دا هم وویل چې د خیبر پښتونخوا په ځوانانو کې ډیر صلاحیتونه دي او هغه غواړي چې یونس خان پرنګ نور ځوانان هم د ملک په کامیابو کې خپل کردار ترسره کړي د کیمرامین علی عباس سره محمد ارشاد مشرق ټی وی پېښور